ملاقاتو تاسو ته زر به هر کرے وای په نوې ویډیو کې نن نه وی لوک څوک د مورغلی یو ډریګن مارټ 2 ډریګن مارټ 2 کې مو تاسو خو ایزی ایزی آسان سامان تاسو ته ملويږي تاسو دې تر تل شو د خپل شاپینګ تاسو کوي شو تل شي نو سنیما د بل طرف ته څوک د ډو افیس ته تاسو دې تر ډو افیس تر تل شو کته ضرورت مطابق تاسو کوم کاري کار نه کیږي ډایرکټ تاسو ایزی تاسو دې ان شاء الله کار کیږي स्मार्ट वॉच 79 तो वायरलेस 35 15 दरम स्मॉल ब्लूटूथ स्पीकर स्मार्ट वॉच 25 برٹیولا سامان ملے ویشی سن 30 طرف ہے سر حالات تو مطلب الورسان انٹرسٹی کی 1 کی کم جوڑ شے غاز کم نا چکی لان دی کاز پن کم کلا شے کی بے سامان تاستا آسان ملے ویشی چکن چکن فروز گران شاپنگ ٹیشو لیکوڈ شیمپو کونافا زیتون تیل نیکسٹ لگی خرچے کا ہوتا پلا چال منی صحت دپرا صحت جڑو سکھا لوگوں نے صحت دپرا ہو باقی دونوں کی میاں سا تو یا نیکسٹ ٹائم ملے گی گو